ګوري د ایچ ټی ایم ایل په دې لیکچر کې بنن مونږه ټیبل جوړو چې به جوړو ټیبل به جوړو ټیبل په یو ویب سایټ کې د ټیبل په یو ویب سایټ کې څه اهمیت دی ګوري اکثر لزنه یونیورسيټانو داسې ویب سایټونه چې هغه ډایرک ریکارډ ریټریف کوي ریکارډونه شو کوي د ویب سایټ پیج باندې چې دا کس دې شي ته فارغ شو دا شي کس دې ته دا کس دې ته نو هغه ټول یو لیست موجود هغه دی په یو ټیبل کې لیکلي صحیح ده هغه په یو ټیبل کې راځي یا تاسو د آنلاین بینکینګ ویب سایټونه که کله ګورئ یو ځای کې لیکلی چې آیټم بل ځای لیکلی په دې ریټ باندې په ډالرو په دې په کالدارو په دې په افغانیو په دې نو دای په یو ټیبل شکر کې دی نو تاسو ریئل لایف ورلډ کې وګورئ په ټیبل د ورلډ ټیبل چې کله تاسو استعمالوئ هغه داسې یو ټیبل وي که نه چې ورلډ کې داسې یو ریکارډ کله سټور کوي داسې یو ریکارډ لیکي چې نیم ایف نیم ایڈرس وغیرہ خو یو ٹیبل ہی کنا په یو ویب سایټ کې هم د ټیبل کله کله داسې ضرورت راځي چې تاسو پکې مطلب سټیپ بای سټیپ هغه ریکارډ ټول ولیکئ صحیح ده نو غټ اگزامپل یې دا دی چې اکثر له خلک د ټیبل په واسطه د ویب سایټ مکمل لے آؤٹ جوړوي څه جوړوي لے آؤٹ دا مکمل دا چوکاټ د ویب سایټ د ټیبل په واسطه فور اعظم زه تاسو ته سمپل ټیبل جوړوم نوٹ پیڈ لیکم نوٹ پیڈ صحیح ده نو اوپن ټیک ایچ ٹی ایم ایل ٹھیک شو اوپن ټیک سلش ایچ ٹی ایم ایل په باڈی کې ہی کنا ارسا دا ایچ ٹی ایم ایل یو باڈی ہی کنا ہیڈ سلش ہیڈ ٹائٹل او دیر اور کئی چی ٹیبل لیکچر صحیح ده سلش ٹائٹل بیا دلتا اوپن ٹیگ باڈی یعنی دا باڈی میں اوپن کرا اوس دا اوپن ٹیگ باڈی او سلش ٹیگ باڈی ترمنز بتا سو خپل کار کوي صحیح ده کنٹرول ایس سره تاسو دا سیف کئی او ڈی ڈرائیو کی ایچ ٹی ایم ایل په ای کې موږ سره ایچ ٹی ایم ایل کلاس په دې کې به زه دا سیف کړم دا ټیبل انډر سکور لیکچر ڈاٹ ایچ ٹی ایم یا ایچ ٹی ایم ایل سیف لاړ به شم ای ڈرائیو ته ایچ ٹی ایم ایل به زه وزٹ کړم او بیا دا نه بعد ٹیبل انډر سکور لیکچر ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل باندې به ډبل کلک وکړم ٹائٹل راغی نورې سم نشته صحیح ده نو ټیبل چې کله تاسو جوړوئ تاسو به اوپن ټیک لیکئ بیا ټیبل صحیح ده بیا به ورکوئ اوپن ټیک سلش ټیبل صحیح ده ټیبل هم اوپن کړو ټیبل هم کلوز کړو اوس به دې کې ولیکئ اوپن ټیک ٹی آر د رو د پاره د یو رو د پاره نه ده اوپن ټیک سلش ٹی آر کلوز دا خو مې ټیبل اوپن کو کنه په دې کې مې یو رو جوړه کړه د اوپن ټیک ٹی آر او د اوپن ټیک سلش ټیک ٹی آر سره ټیبل رو نو ٹی آر سره صحیح ده کوشش مطلب بیا تاسو په دې کې ورکئ اوپن ټیک ٹی ڈی او په دې کې ولیکئ اوپن ټیک بیا سلش ٹی ڈی اوپن ټیک ٹی ڈی او سلش ٹی ڈی تر منځ به ولیکئ تاسو سټوډنټ نیم کنټرول ایس او دلته راشئ ریفریش نو صرف سټوډنټ نیم پرنټ شو خو دا یو ټیبل دی ګوره دا څه شی دی یو ټیبل دی خو بارډر یې نشته څه شی نشته بارډر یې نشته نو چې بارډر کله تاسو ورکوئ همدې ټیبل کې به تاسو ورکوئ سپیس بارډر از ایکول ټو کوټیشن ون کوټیشن
بیا دا تراشه او ریفرش کا بارډر ڈبل ور کړه دے کنٹرول اس او بیا ریفرش بارډر واس صحیح ده اوس دا رو دخه دا یو رو ده دا اوپن ٹیک ٹی آر او دا سلش ٹی آر ترمنز مونږ یو رو جوړ کړه د دې دواړو په واسطه د دې او دې په واسطه پکې یو رو جوړ کړه پاغي کې میو سیل جوړ کو دا اوپن ٹیک ٹی ڈی او سلش ٹی ڈی ترمنز په واسطه دا اوپن ٹیک ٹی ڈی او سلش ٹی ڈی نه مطلب دا چې پدې کې ما یو کالم ایڈ کو بل پکې ایڈ کا وای اوپن ٹیک ٹی ڈی ولا کا ورکا سٹوڈنٹ F name slash td power key control is refresh the bal column pake raha hai sahi tha bal var kai open tag td be var kai student country slash td control is refresh ha us kata sudal tara shi تاسو یاره ټول نو اول دی آی ڈی راشي اوپن ٹیک ټول نمخ کې ورګه وګنه اوپن ٹیک آی ڈی یوري کا سټوډنٹ آی ڈی سلش ٹی ڈی کنٹرول اس ګور دلته بوس آی ڈی اضافه شي ویم صحیح ده ګوري د ٹی آر په واسطه د ټیبل په واسطه مو ټیبل اوپن کو سلش ټیبل د دې ترمنځ اوس ټیبل خپل لیکو د ٹی آر او سلش ٹی آر په واسطه مونږه یو رو جوړ کړه د ٹی آر او سلش ٹی آر په واسطه مونږ یو رو جوړ کړه پاغه کوم د اوپن ٹیک ٹی ڈی او د سلش ٹی ڈی په واسطه هم پکې شی جوړ کو یو کالم هم پکې جوړ چاغه ته مې کالم ته مې نوم ورکو سشي سټوډنټ آی ڈی بیا د اوپن ٹیک ٹی ڈی او بل سلش ٹی ڈی په واسطه اماغه خبره ده سټوډنټ نیم مې ورکو هغه کالم ته مې نوم شی ورکو student name بیا مور کو open tag td او slash td بیا ما غا نو بیا مور کو student father name بیا یو بل کالم مې د td په واسطه جوړ کو student country صحیح ده نو ور کوي دلته بیا td ور کوي city او slash td او close اما غا یو خبره ده کاپی کوي چې تاسو پیسټ کوي چې خمنځ په نوم بدل کړئ اوس هم دا ګوره تاسو ته راشي ریفرش کړئ صحیح ده تو یار زه بس لیکم بل مثال په تور کوالیفیکیشن خو بس همدا کاپی کا کالم کاپی کا صحیح ده اولان دی پیسټ کا خو دې کالم ته نوم ورکا څه شي سیټی مو ورکا او شی ورکا کوالیفیکیشن اول ځا ریفرش صحیح ده ها اوس یو کس وای چې یاره دا دې په منځ باندې راشي دا دې د پیچ منځ باندې راشي په همدې ځای کې تاسو ولیکئ الاین از ایکول ټو بیا کوټیشن سینټر بیا کوټیشن اینڈ ریفرش ته وای چې یاره لږ منځ کې دې مسافه پیدا شي نو به ولیکئ سیل سپیسنګ از ایکول ټو کوټیشن 3 کنټرول اس او ریفرش پیدا شو 12 کنٹرول اس ایشو ها لګ دې مطلب دا چې مضبوط هم راشي نو ولي کې سل پیډینګ از ایکول ټو کوټیشن اباوت 5 کوټیشن کنٹرول اس سل پیډینګ سره به ډی بلم ورکم صحیح ده ها اوس که زه چېرته همداسې لاندې پکې ریکارډونه انټر کوم دی کې نو سبق وم همدا سیم کوډ دی که نه صحیح ده همدا کوډ څنګه کوي کنټرول سی سره دا ټی آر سره یې کاپي کوي او لاندې را کوز شي دا یې بله رو شوه ښه بله رو شوه کنټرول وي ریفرش سیم هماغه راغله که نه نو ته بس وکړې ته به پکې ریکارډونه انټر کړې سټوډنټ آی ډي په ځای به انټر کړې سل یو سټوډنټ نیم کې به انټر کړې چې اول سټوډنټ مونږ سره احمد شاه دی او فادر نیم یې مونږ سره همدارنګه جاوید خان دی
او کنټری مونږ سره دی افغانستان سیټی دی مونږ سره همدارنګ جلال آباد او کوالیفیکیشن مونږ سره دی بی سی ایس اپلیکیشن ڈیولپمنٹ ایجوکیشن کوالیفیکیشن اپلیکیشن ڈیولپمنٹ پروفیشنل کنٹرول اس او بیا راشی ریفریش صحیح ده سٹوڈنٹ آئی ڈی 18 شو احمد شاہ قصبہ کی 8 شو ایڈریس فادر نیم جاوید شو افغانستان کنٹری شو او سیٹی دا شو او دای کوالیفیکیشن شو همدا سی بل ایڈ کوي تاسو دا کنٹرول سی سره کاپی کوي او لاندې راشي همدا کوډ پیسٹ کوي جادو نه ده ښه ولیکا ولیکا لکه ته چې د کوډ نه بغیر ولیکم ګوري کا د ټیبل نه بغیر ښه اب ڈریم ویور کے درلا بیاخ صحیح تھا ہاں اب ڈریم ویور کے آٹومیٹک پورا کی اس دا کوٹ سارا جان برت گئی سل دو پہ نما آئی ڈی کس دے ددی چکم نم دے محمد خان دے او فادر نیم دے جلال خان او کنٹری دے بنگلہ دیش او امدارنگا سیٹی دے راجستان فار ایگزامپل او سشے دے بی بی اے اکاؤنٹنگ پروفیشنل کنٹرولس اینڈ ریفریش صحیح دا ہاں یو کس ہوئی چیرا بائی دداول کلر باید بدلی بیک گراؤنڈ کلر باید بدلی نو ته اول رو دې کم یو ده تاسو را لوي دا ولنۍ رو کم ده په کوټ کې دا ولنۍ ګوره ټیر یار ده نو دې را به تاسو سپیس ورکوي وبلې کوي بیک گراؤنڈ بی جی کلر is equal to quotation gray quotation control is refresh sahi ha color work color will is equal to quotation white quotation ha why na gusto font color work work hai ba minus یو بل سٹائل استعمال ہوں سٹائل از ایکول ٹو کوٹیشن فن ڈیش کلر ڈبل ڈاٹ وائٹ کوٹیشن کنٹرول اس اینڈ دین ریفریش سوری سٹائل از ایکول ٹو کوٹیشن کلر دا انداسی دے ہاں انداسی بل دا پار انداسی نیو کو دے سارے نیو صحیح دا پلے واہ ہاں یرا دا بارڈر زیرو کا نو لگ بے سٹائل برابر شی زیرو کنٹرول اس او بیا ریفریش صحیح دا نو سل پیڈیں گے بلک کم ہے نو سل پیڈیں گے ورکا ٹو کنٹرول اس ریفریش صحیح تھا سل اسپیسنگ گیم سنگا کا زیرو کا سل اسپیسنگ سل پیڈیں گے کا ٹو کنٹرول اس صحیح تھا دیتا سر آٹومیٹک یو ٹیبل شو ہاں تو دے دوے میں رو سٹائل بدلو ماں سبقوں خود دوے میں رولا برازم کا دویم رو خدا دا کنا او دیر ابو لی کئی بی جی کلر از ایکول ٹو کوٹیشن ریٹ سٹائل از ایکول ٹو کوٹیشن کلر ڈبل ڈاٹ وائٹ کنٹرول اس ریفریش صحیح ده دا آخری تبل کلر ورکوم آخری رو کم یوا دا بی جی کلر از ایکول ٹو کوٹیشن بلیک
style is equal to quotation fund dash family double dot Arial, color double dot white, and then quotation control S and refresh your related page. सही था मतलब पद्धति तरीके सारा ना मैं मतलब ना है चिता सुधा स्टाइल माइल याद कहीं ता सिर्फ टेबल जोड़ के बस दाम डे रहा नोर बबिया स्टेप बाय स्टेप दल्ला जाए इधर दा उस्ता सुना तो HTML के दर टेबल लेक्चर